لکه اوس څنګه دی د 15 درس د دې شاوخوا عمر یې دی. ارمان په کور کې ډېر پوست ډېر خوشحاله کس و، لکه یو زموږ د خوشحالۍ ذریعه به وه چې کله به دی رالی بس داسې به و لکه کور کې چې واده و، کوشنیان و لویان او هر څوک به پرده راټول و. او خالي زموږ کور نه زموږ څو نیم خپل کورونه دي، خاله او د ماما کورونه، دا هر چا به بس دا خواهش به لري چې ارمان یو نظر وویني. هغه د خپل عمل و چې هر چاته خوند ورکاو. بیا موږ ته خو له دغه دوی وی چې د ارمان چې برالی سبب کور ته کښېنستی نه ټلیفون برالی راووځه نو موږ به اکثره په دې جنګ ورسره نه به ومې لکه موږ به ته موږ سره کښېنه ته زیده باندې. خو پوست و، خوشحاله سړی و، د یو داسې ناولده فکر د سوچ خاوند و چې هغه لکه موږ یې دې ته دخ کولو نه چې بس دا څوک ښځه ده، څوک نر دی، څوک لویه ده، څوک کوچنۍ ده. بس هغه هر وخت موږ ته دا ویل چې څنګه ستاسو خوښئ. اول خیده موږ ته د ژوند او د دې اصول راښیلي وو چې ژوند باید څوک څرنګه تر کړي او په ژوند کې د انسان به مقصد څه وي چې د ته راوتلی یې، تا د خدای ژوند درکړی دی نو ته په کار دی چې ژوند څنګه تر کړي. نو د دې اصول یې راښیلي وو او هغه بعد د په موږ باندې هېڅ قسمه پابندي نه ده لګولې چې داسې نه و داسې. موږ به د هر څه مشوره ورسره کوله. خاص کر زما خو ډېر نږدې ملګری و او لکه زما چې کومې خبرې زما لکه هسې ملګري مې ښځه ملګري وي هغه ما چاته نه دي کړي چې ما ارمان ته کولې. موږ دوه ډېر همرازه وو. نو دا دغه و ارمان خو ما زه هر وار ویم چې دا ډېر پوست او ډېر ناولده سړی و. او بیا د ارمان له وخته سیاسي سړی و، روشن فکره سړی و، مترقي سړی و. او ارمان هر وخت دا غوښته چې دا سیمه د ترقي وکړي، دا ولس د ترقي وکړي، دا ولس د باشعوره سي، دا ولس د خبر سي چې څه حالات روان دي. نو هر وخت د په دې کار کړی دی. د هر وخت خپل سبقونه، کتابونه، کور زده کمره اوس هم له کتابو له دغه ډکه ده. نو د چې بهار به هر چیرې به په چکر تللی و لکه کراچۍ. اوس هم کراچۍ څه راله دغه کتابونه موږ له پلاستیک نه دي خلاص کړي، د هلته درنه کې پاتې شوي ادې دوی راله کور له نو د زده کتابونه ورسره و. نو دی هر وخت کتابونه به ویل په دې شي کې و. مترقي سړی و. بیا د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ دغه ورکرې و که هر څه بولي د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ کس و. نو په هغه کې د ډېرې منډې ترنډې والي دي. د مقصد هم دا و چې موږ د دې کام دپاره څه وکړو، د دې ځپلي ولس دپاره څه وکړو. نو بیا د پښتون ژغورنې غورځنګ خو هم هغه د ولس چې پر دوی چې کوم وخت ظلمونه او قسمونه تیر سوي وه چې یو رجسټر یو سیاسي پارټۍ هغه خامخا څه مجبوریانې لري، څه داسې خبرې ښکاره نسي کوی. او نو چې ته کله یو تحریک راړې او هغه داسې غیر پارلماني تحریک وي، هغه خو نو ته د زړه هر رنګه خبره کولی سي. نو بیا دا خو هغه تحریک ته چې په دې کې هر ځوان ملاتړ وکړي او ارمان هم د هغو ځوانانو څه یو وایي چې د دې تحریک ملاتړ یې وکړي او دې تحریک ملاتړ یوازې ارمان نه بلکې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ وکړي. نو موږ ډېر په ډاګ او له دې سره ولیاړو، ارمان ولیاړو. نو دا هغه پی ټي ایم یو هغه اواز وکم کې چې دا لیدل چې زما چې کومې خبرې وي، زما چې کوم خواهشات وه، هغه همدا وه، همدا تحریک دی چې موږ به په دې کې خپلې خواهشات او خپل چې کوم موږ د وطن دپاره څه کول غواړو د دې تحریک په ذریعه یې موږ کولی شو. نو ارمان دا تحریک لاره خپله کړې وه، روانو هر رنګه کار کوي، هم سهار ماښام یې کار کوي. دا خو ټول جهان ته معلومه ده چې پی ټي ایم راغلی دی، ارمان شپه ورځ سبا کړې ده او د دې دغه دپاره کار کوي. نو د ارمان غوندې ورور او بیا د دې ولس بچای، د دې خاورې غمخوار چې ته کله د شهادت د مرګ د ریاست لخوا دا خبره ته اوري چې دا یې شهید کړی دی، چا برید ور باندې کړی دی، چا څه کړي دي، چا څه. دا واقعي هم خالي زما دپاره نه چې زما ورور وایي، دا د دې چې نور خو د دې پښتونخوا خوسۍ دي، د برې پښتونخوا خلک یې دونې دردولي دي. نو دا دردونکې خبر وه، د تکلیف خبره ده. د یو له کوره یو وګړی کمیدل بلا دومره تکلیف نه وي چې یو داسې روشن فکر مړه کېدل دا ډېر
د غم خبره ای چې ستاله داسې یو تیاره چې په تکم په تیارو کې اوسې په هغه تیارو کې د یو رڼا سری کوي څوک چې هغه تاته درشایلی سي چې داسې لیاره جوړېدلی سي موږ د رڼا په خوا تللی سو نو چې کله هغه مخکش او هغه د رڼا سری که ځي نو خامخا ولس ته به هم د دې تکلیف وي کورنۍ ته هم تکلیف دی ولې چې کورنۍ دا د په بډې کې ناسته کورنۍ هم د رڼا توړله او د ولس ته یې هم لیار ورښیله چې موږ به څرنګه د دې رڼا په خوا ځو نو تکلیف وي خو د ولس چې کومه ما جذبې ولیدې د ولس چې څومره ولس له ارمان غوندې ملنګ سړي سره ولاړو چې هغه ډېر ملنګ و هغه خو نو بس دغه هم د روشن فکري و د خدماتو چې د ولس لې کړی و نو هغه ولس بیا د دغه چې د چې کوم فکر و د داسې کوم ارمان و هغه د غیرتي ولس ورپا کوي له کوټې بیا تر دې ځي پورې چې دوی ودې ته په استقبال کې ولاړو ارمان یې په ګلونو کې راړی نو دا غټ کارو او بس نور خو موږ هم دغه دا دی چې بس نور به له دې وطنه جنګ ختم سي او سوله به راسي نور به د ارمان غوندې مرګونه نه راسي ارمان د ریاست چې کوم دی هر وخت زموږ د کار پر سړیو باندې وار کړی دی د ریاست هر وخت زموږ د کار سړی له مخه باسي هغه که څه هم موږ ته نه وي معلوم چې څوک د کار دی څوک د نه خو ریاست د کار سړی ډېر ښه پېژني او هر وخت د کار سړی له مخه باسي هر وخت دوی دا کوشش وي چې موږ له کار سړي له مخه ځینې وباسو نو بیا چې دا کوم کسان پاتې دي کوم چې د دې کار د کار کس چې کوم دی په دې پسې چې کوم کسان ځي نو هغه به بیا خپلې لارې بدلې کړي ولې چې هغه یو د کار کس مطلب دا وي چې هغه خپله هم ځي خپله هم کار کوي او نور کسان هم لزان سره وړي په هغه کار باندې هڅوي چې داسې کار کول پکار دي نو ارمان د کار سړی و او ریاست په خپله پالیسي باندې عمل وکړو لکه له د تېر 80 کالو چې کوي چې هر وخت زموږ د کار سړي وړي نو ارمان هم د کار او د کام سړی و